Mueve la para la barca que mejor no. Se va a dar. ¿Qué es en el plan? YouTube para el video. ¿Qué le ha parecido tan sabroso? No, la chutquita. O da, jandaga, ni que le guía a tasura. La chutquita va a dar más jamás para lo que es vida. Jiné, pero yo en que le chata mina, ¿qué es la mina? No. ¡Guírate! Ana va a ir a ese drogo y mina va a tocar el dolor, estar con drogo. Dan paso, wey, cara, dan paso, wey. Ya, dan paso, te acuerdas. Ya, vosotros. اور سنگ دست لکه مین سنگ شوی داشت ما شما بی کنن لکه با خبرت پویش بی یار از دست دی فیلتر بس آقا کیم خدا لکه گیرش با آقا کیم گیرش با آقا کیم نکوید مریچا مینه که کامیاب باشی کنن ناکامیاب باشی مری کام مینه کامیاب از مینی خوتوی ناکامیابی و بیا سامون باله مینی داری را پخدا کن داری را پخدا کن راضی اس راضی کرنا سبب راضی رکھے گا بس راش سے راش لور میری کر رہے ہو میرا آزم ہے हाँ अदा गुल चाहत ना दाव ताऊ से पीजे नहीं साजिद बाल साजिद साजिद खजा साजिद खोर साजिद दे सोक बड़ी दमने स्वाद किया हो तलवाले दे हाँ दमने जो कोर दलान दी खबर अबे बद खोने दे نو داستې بار کې څنګه چې راځي دا غانا به سین ختی دي او ډيري تاسو باور دې له همي ګروپ کې کنه نو داستې بار کې څه چې دا جایز دي کنه نه جایز دي خکه یبد کې صرف دا حقیقت وایا بس چې څوک نه جایز کې الله خوشتا مخ نه جایز خونه د تاسو لګري نه نه غره دا خبر وي خدای به دونه ویم چې هغه ټیم سره چې ما میسجونه ورته دا غي نه جایز کولا ولی چې هغه پیرا کنه دا غي تاسو ځار شم ته ما ولې لور کړي پته شتا ثانک یو ته حقیقت پسند انسان حقیقت خوخه او لوتر شوتر دي نه خو رښتیا ما مخکې زما په سر ګواہی ورکړی و نو په ما ته ځکه ډیره زیاته ګرانه او ځکه مې درته ویل چې زما لور دې په شرمې کم چې تا ته یې لور خوشاله نو هغه ټیم چې ما مې سجنه کتل نو زما مونږ کو سال ټیم او زه سم لاس ته چې ګروپ مې کولاو کو وسیله د کېده ما مېسجونه راتل نو د چاحت مېسج مې پکې واوري دو نو چې چاحت مېسج مې واوري دو خو دې صحیح مېسج کو هغه نه په لاره دې ته کنځلې کړې وي او غلطي نو هغه وا مګه بالکل دغه نه کولې مګه سن دی ویل برداشت کړی دا به کولې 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 هرې تمام کو بس بیا ما بس نه په کار روزه دا او زه به دا وایم چې الله دې زموږ اتفاق کړی امين د ټولو د ټولو مسلمانانو الله دې زموږ اتفاق کړی مستر خان نو یې د میډه حاله نه پاتې مینه والا چی دا باندې وتختې دي جی دي زماري سي خفه دي کړم چې مينه واغ ته دوه شرم ما دا هیڅ خبره هم نشته دی هغه حقیقت خبره وکړه هغه ټیم وکړه سي وتختې ده ونه تختې ده موبایل ته راغله دوی موبایل نه تاسو ما څه مو شنه وي سکيو بي دي سي تو مي تیاری